مونږ object oriented programming class او د object related تقریبا round about more than 15 books مختلف قسم چې کومې ما سره خپل دي په مختلف بوکس کې مختلف شیونه په مختلفو طریقو باندې ایکسپلین کړي یو نه مور واخستل او تاسو سره ما کوشش وکړو چې زه څومره کړای شم چې ایکسپلین وکړم په یو بوک کې یا یو اتر په یو ځای کې باندې تاسو ته دومره میټیریل ملاو نشي اوس د مطلب دا چې په دغه چپټر کې په کلاس او د آبجیکټ سره ریلیټډ چې کوم قسم کنسپټ مو ما کوشش وکړو په مختلف پروګرامینګ اگزامپل او څه په اخیرنی د کوم د څو پروګرامینګ موږ وکړو د ریل یوز کیسز سره موږ کوشش وکړو چې دا م ایکسپلین کړلو اوس دا نیکسټ چې کوم د آبجیکټ اورینټډ نورمالي موږ سره د اوپس فیچرز دي اوپس فیچر کې پیدا فیچر چې کلاس او آبجیکټس او دا چې موږ سره کلاس دا موږ کوشش وکړو مختلف فیچرز سره ورته بیا په چې موږ سره بل یو فیچر دی چې operator overloading بیا چې د موږ سره inheritance بیا چې د موږ سره polymorphism دا موږ کوشش وکړو چې په مختلف اگزامپل سره وکړو دا موږ پیل سٹارټ کړو نورمالي اول خدا چې دې ته راغلی چې کومه وکړي operator overloading موږ سره operator په ذاته خود چې دا symbols دي و دا symbols pre defined meaning لري دا څه ده کنه یس سر ورته موږ سره equal دی دا meaning لري plus دی دا meaning لري minus دی دا meaning لري multiplication meaning لري double plus دا meaning لري double minus دا meaning لري دا اوس pre defined words یا letters یا symbols چې دا پروګرامینګ کې built in دا ته موږ څه وایو دا built in meaning لري یا defined meaning لري اوس موږ غواړو چې دا define meaning د operator او normally دا define شوی د څه شي لپاره دی دا define دی maximum د integer یا numeric data لپاره دا څه راکړه دا موږ سره د numeric data لپاره موږ سره دا شی شوی یا موږ ویلی شو چې دا د built-in data لپاره دی په ساده ژبه کې دا موږ سره د built-in data لپاره define دی اوس normally موږ یو موږ سره د data لاړ شو نو data دوه قسمه categorize شوی ده دا په built-in کې دویم موږ سره چې دویم موږ سره user define دا operator چې کوم دي دا define دي د مختلف قسم operator دا operator further define شوی rules په بنیاد operation په بنیاد د number of operand په بنیاد په درې کټګوري دي موږ ورته unary یعنی binary ته یعنی نو دا په موږ سره چې کارنل operator دا درې قسم operator دي اوس دا unary کړه کا binary کا kernel دا موږ سره define دي built-in type لپاره دا operator زه غواړم چې دا زه redefine کړم د څه شي لپاره د user defined data type لپاره د redefinition د موږ سره د کومې چې دا operator دی دا وایي موږ ته operator overloading کله چې موږ د یو operator signature redefine کړو signature سره definition هم redefine کړو دا موږ چې د موږ operator overloading دی ورسره دا مثال دی for example دغه مو سره یو کلاس موجود کړو او دا کلاس نمونه ما چې دا نمونه ما د ډیسټنس اوس دا ډیسټنس کې بنل شي دغه په ډیټا لیکل فور ایگزامپل مو سره په دغه کې لینک دی یا مطلب دا چې ټایم دی او ډیسټنس دا په واشه دا په دغه کې ریټ دی او ټریول کلاس دی په دغه کې مو سره چې the specific distance that our show په specific time to a specific direction اوس که زه for example the distance class څه وکړم object جوړ کړم یو ما جوړ کړو object 1 او بل ما جوړ کړو object 2 په دغه کې ډیټا دا په دغه کې ډیټا دا مو دې یو تر جوړ کړو د result distance او ما چې ولیکلو مو ولیکلو چې د result کې د object 1 ډیټا دا جمع کا object 2 سره دا چې کومه سره multiple variable ګرځي کنه یو نه په دغه کې multiple variable دي normally چې کومه پر دا پلس مو redefine کړی دی دا په والا په دغه کې شی وکړي دا به یې راکړي چې دا د پلس د numeric value پر دا object دی او object د پر redefinition د موږ چې د تمام operator overloading دی کلیر شو درته دلته ګوره وګورئ طریقې کاري شي ما د operator overloading د پر یو generalized class جوړ کړل منامات شوی account ورکړل کوم وګورئ په built in data type کې د account په نامه موږ سره data type نشته دی موږ خپل جوړ کړلو
په دغه کې نه چې هر څومره ته ډیټا ممبر واخلي مو فی الحال یو اخستی تاسو 2 3 4 5 4 څومره اخلي مو به یو اخستو بیا مې چې کړی دا ډیټا ممبر نورمالي مونږ په دغه کې انیشل ویلیو ماچو انیشل ویلیو لپاره مودیل ته چې استعمال کړی په دغه سټیټمنټ کې کوم یو کنسټرکټر دی ډیفالت کاپی کنسټرکټر دی په ډیفالت کنسټرکټر کې مونږ چې کړی مونږ په خپل لیکلای چې په خپل هم لیکلای نو مونږ به دغه ته چې دغه دا اووررایډډ کنسټرکټر دی څه اووررایډډ دی اووررایډډ مونږ وخت یو چې سیګنیچر یې انچینج شي مونږ سره دا سیګنیچر چې د کوم یو شي انچینج شي وخت مونږ اووررایډډ یو اووررایډډ فنکشن دی خو سپیشل فنکشن دی او فنکشن ته مونږ کنسټرکټر یو او مونږ پکې چینج شي کړو کچاینه بختنه وکړه چې په اووررایډډ کې نورمالي مونږ شي چینج کوو د فنکشن باډي یا د کنسټرکټر باډي نو باډي چې دا بریکټو کې دننه او دا کوډ ما خپل ولیکلو چې په خپل مو ولیکلو اټ مین چې دا بلټین چې کوم کوډ دی دا مو ریډیفاین کړو په خپل مو ولیکلو نو دا مونږ پکې څه وکړلو چونکه انټیجر ډیفالت ټایپ ویلو څه دا 0 دا کنه نو مو ځکه دا ډیفالت 0 نه انیشلایز کړو لاندې مې څه وکړلو مو یو فنکشن ولیکلو شو په شو باندې به څه کیږي په A کې چې څه ویلیو زو واچو ما ویلیو به زه پرنټ کوم بیا مو څه کړه دلته اوس مونږ اپریټر اوورلوډینګ کړه په دغه لاین کې دغه مونږ یو اپریټر اوورلوډینګ بل خبره ده اپریټر اوورلوډینګ دای مونږ سره یو بل سپیشل فنکشن ټایپ شولو څه شولو سپیشل فنکشن ټایپ شولو اوس دا سپیشل فنکشن ټایپ څه شولو څه ورته مونږ سپیشل یایو ځکه چې سپیشل فیچرز بلري اكون فیچر لري ا فیچر دا لري چې زه به سیګنیچر ته وکسم زه چې یو فنکشن کیټګرایز کام چې دا نورمال دی او سپیشل دی دغه سټرکچر نه کیټګرایز کام ګوره په سټرکچر کې دا اول خدا چې دا کنسټرکټر نه دی اول دا چې دغه پیل او غزي چې فنکشن کام چې دا فنکشن دی په کوم باندې ودی چې دا یو فنکشن دی موږ سره فنکشن جنرال سینټیکس شی وي ریټرن ټایپ وي او نامه وي په سیټ شی وي پیرامیټر وي خو دلته مو اول خدا چې ریټرن ټایپ چې نه وي مونږ یو چې کنسټرکټر دی چې وي مونږ یو چې فنکشن دی کنسټرکټر او فنکشن کې فرق دی په نیچر کې کنسټرکټر په خپل کال کې فنکشن به تکال کې دغه واجنه اټ مین چې دام چې کنسټرکټر نه زبې کال کام بل خبره ده مو وی چې په نورمال کې دا سپیشل دی اولنې خبره ده چې فنکشن چې کومه نامه وي ا یوزر ډیفاین وي دا څه ده کنه دغه چې کومه نامه اپریټر دا بلټین ده دا ته نشي چینج کولای اوس کمیسال په تور باندې زو غړم زه دا چینج کم مو سره به دا کار نه کیږي مولا به دا ایرر راکړي که زه غواړم چې زه د اپریټر اوورلوډ کم زه دا ریډیفاین کم نو زه به دلته کیورډ اپریټر لیکم چې دا مو سره ډیفاین کوي یو سپیشل ممبر فنکشن چې آی مو سره د ریډیفینیشن د اپریټر د پر استعمالېږي دغه نه بعد سپیشل صرف په نامه ورته نه يم په سټرکچر هم ورته یم موږ سره دغه پسې ډایرکټ شي وي ا بریکټ وی کنه دلته سپیس ته او بریکټ چې شي پسې وي چې دا کوم اپریټر دی دا اپریټر پسې وي اټ مین چې مو سره دا اپریټر دا کیورډ دی او دا مو سره د فنکشن نیم شولو اوس دا څه شي دی نورمالي موږ په عامه کې کوکسو دا اپریټر دی کنه او اپریټر کوم یو اپریټر دی دا موږ سره یونری اپریټر مقصد مده چې د موږ سره په یو یونری اپرند باندې اپریشن کی په یونری اپرندز باندې اوس دا اپرند د نمخ کې چې موږ څومره کتلی دا شی او دا بلټینو په اوس کې تاسو دا کنسپټ په اپډیټ شي دا بلټینم کې دی شي دا یوزر ډیفاینم کې دی شي خو اپرند به یو وي اوس زه به مخ کې راشم مو چې وکړو په د اپرند کې چې څه کلم مطلب دا چې د کلاس یو آبجیکټ جوړ کوم زور سره پلس پلس ولیکم ډایرکټ په دا فنکشن کال کیږي چې دا کال شي په دغه کې نه په دغه کې چې د کومه ډیټا ده اوس نورمالي دغه اپریشن څه شي دی انکریمنټیشن بای 1 دی کنه نو موږ سره چې په A کې کومه ویلیو دا موږ دا څه وکړله په ونه مې انکریمنټ کړه او دلته اوس کې مثال یو آبجیکټ ز دوا پر پلس پلس ور سره ولیکم نو دوا پر په ونه انکریمنټ شي کنه او ینری دغه یایم اوس نورمالي چې دا بلاک مو نه لیکل او زه دا آبجیکټ سره دا سټیټمنټ پلس پلس ولیکم دا به مولا ایرر راکړي قدا خو مو سره د اوس دوا قسمه اپریټر موږ سره څه دی overloading دی یو موږ سره prefix ته بل موږ سره post fix دی دلته یو کس دا موږ سره کوم یو دی که خلکو دا کوم یو دی
دا کوم یو دی پری دی که پوسټ دی پری په پښتو کې ورته موږ مخکې یو دا مخکې اپریټر دی که نه نو دی موږ سره پریفکس یونري اپریټر دی مطلب دا چې دا دلته چې کوم مونه سیګنیچر او د ډیفینیشن لیکلی دی دا ډیفینیشن سپیسیفیکلی چې لپاره استعمالیږي د پریفکس یونري اپریټر اوورلوډینګ لپاره استعمالیږي دا موږ درې پیرې ګوره اول خو دا چې مو یو آبجیکټ ولیکلو په دغه باندې کنسټرکټر کال شولو کوم یو کنسټرکټر کال شو ډیفالټ کنسټرکټر چې ډیفالټ کال شو نو ډیفالټ کې به څه وشي په ویریبل کې به زیرو به پکې واچوي که نه سلام او زیرو به پکې واچوي دلته مو لیکلي زیرو دي دا اوس کتای شو بیا مو څه وکړلو په دغه شو باندې مو شو کړو چې شو مو کړو دغه کې مو ډیفالټ چې کومه ویلیو ګاربیج ویلیو مو په ډیفالټ زیرو ورایټ کړي مو ته به زیرو پرینټ کی بیا مو څه لیکلی بیا مو پلس پلس آبجیکټ لیکلی مطلب دا په د آبجیکټ کې چې کوم ویریبل دی په کې کومه ډیټا دا په 1 باندې انکریمنٹ کا نو به انکریمنٹ کی چې بیا یې شو کومه انکریمنټډ ویلیو به وخی بیا مو دوا پیرې دا شای انکریمنٹ کړلو بیا مو شو کړو زه به یو تاسو د افیکټ وخوم را بشم دا به زه کمپایل کم کمپایل مکړو ایگزیکیوټیبل کوډ کا پکې ایرر نه وي یا به مول راولي ایگزیکیوټیبل کوډ راوستو ایرر پکې نشته دا ځنه به زه دا رن کم چې رن مکړو انیشلی د ا ویلیو څه ده 0 ده بیا چې 1 ټایم انکریمنٹ شو څومره شو 1 شو بیا چې 2 ټایم انکریمنٹ شو 1 نه بچ شي 3 اوس دا تاسو به فور ایگزامپل دلته ته څه کوم زه یو سټیټمنټ دلته بلم لیکم مو ولیکلو چې او بی جی پلس پلس دا خو مونږ نه اخکړې و رائټ کړه کنه چې دا باندې څه یې موتاس ایرر چې ور کوي کنه کی دا خو ځنه پیژنم دا خو چې آبجیکټ دی اون دا فور ایگزامپل زراغلم دلته ما کمنټ کړلو پر لوړلم دلته ما په ملټی لاین دا سټیټمنټ هم کمنټ کړلو راغلم دا ما چې کړو په ملټی لاین باندې مدام کمنټ کړلو اوس دا کوډم نشته دی ا دغه پر خو لیکل ټیک شول خو په دا باندې به مولا دا به نه پیژنې دا چې زه خدا نه پیژنم رن مکړو چرن مکړو ایج دا خو ته څه شي کړه پلس پلس اپریټر دی آبجیکټ د ټایپ د کاونټ سره لیکلای او دا خو چې د انټیجر ټایپ یا مطلب د کوم بلټ ان ډیټا ټایپ یې د پوره دی دا خو یوزر ډیفاینډ ډیټا ټایپ دی دا خو په پلس پلس باندې نشي انکریمنٹ کېدای اوس زه غواړم چې څه شي وکم دا مینینګفول کم چې مینینګفول کم یغه د پوره موږ دلته څه کړه دا کوډ کړه دی په دا کوډ باندې موږ سره څه کیږي او ویلی اوس په کوېسچن دلته دا تاسو د امبیګوټي ختمېدو لپاره دلته څه لیکم زه لیکم چې b = 0 b خوشتانه چې نشته دلته به څه وکم ما ولیکلو چې b ټیک شو را بشم دلته دا ځکه به څه ولیکم دا ځکه به ولیکم چې سی اوټ دغه نه بعد به ولیکم چې b and d لاندې براشم او b = b + 1 اوس خو ملټیپل لاین شول کنه په دغه یوزر کې ځا اپریشن کم او کېږي به چیرته په دواړو کې زه به دا ریکمپایل کم ځکه چې چینج مې پکې وکړو ریکمپایل شو اول خدا چې کوم مونږ کړه او کمنټ کړه او ام ان کمنټ کړلو نو دا ریک جنریټ کړلو او کوډ ایگزیکیوټیبل کوډ تر او رن مکړو چرن مکړو چې وکړلو ایم د 0 نه انیشلایز کړه بیم د 0 نه انیشلایز کړه د ا ویلیو ایم انکریمنٹ په 1 باندې د بی ویلیو ایم انکریمنٹ کړه بیا د ا ویلیو ایم په 2 باندې انکریمنٹ کړه د بی ویلیو ایم په انکریمنٹ کړه نو نورمالي که تاسو خپل وکړو مو اپریشن په آبجیکټ کړه په دا ډیټا خو منه کړه ځکه دلته مو پلس پلس کړه چې آبجیکټ مکړه ویل ته چې کیږي په آبجیکټ کې دنه چې څومره ډیټا ممبر دی افیکټ په ټولو باندې دی نورمالي چې ته پلس پلس اپریټر کمپیټیبل کې د چی سره آبجیکټ سره دغه موږ یو دغه موږ اپریټر اوورلوډینګ کمپیټیبل کې څه مطلب کمپیټیبل مطلب دا چې پلس پلس یو اپریشن دی چې په نومریک ډیټا شي دلته زه په آبجیکټ کوم دا آبجیکټ دی کنه تاسو کته شو د کلاس آبجیکټ دی زه دا پلس پلس په آبجیکټ کوم اوس دا څه ورته ویریبل نه یم ځکه چې په دغه کې د نن مو سره نه صرف ډیټا خیر د 2 3 4 سمیټر نه کی فنکشن دی پکې انټرنلی مطلب نه چې دا کمپلیټ په دغه آبجیکټ کې د نن چې شی په هر شی باندې اپلای شولا نو نورمالي مونږ یو یونری اپریټر کوم یو یونری اپریټر پریفکس یونری اپریټر دا مونږ ورلوډ کړلو دا به باندې